السلام عليكم، ازاي شاهد ولا زاهد اعداد سي لانجويج كلاس شبارة سمي بلو ده دانا ملغورو مكي لكتشار كي يمونغا كو سترينج او كاركتر باني كارو كلو او داغا يو پروجيكتو دا ساسو دا هنسين بيانو ادار خواسا وقتنوا وما مغر وغانا لا ترسو دا تاسو لپدي ولو كي پروجيكت باني كارو كم سنگا دي او شاگر هاگا ڈیٹا ستور كولي شو دا پرگرام کانسيب دا سي دي چمونغ دو ادري شاگدانو ڈیٹا سنگا كو ستور كو دو پا سترينج او كاركتر باني مونغ مخي لیکچر کی خبر کړی وی او سرازو عملی پریکټیکل یو مثال ته چې تاسو نه پېژنئ ولې کوم انشاء الله نو که چیرې تاسو زموږ یوټیوب چینل نه سبسکرایب کړی نو مهرباني وکړئ زموږ یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ ویډیو لایک کړئ او همدې ملګرو سره شیر کړئ ملګرو په دې خاطر چې زه دومره تکلیف کوم چې تاسو له ویډیوګانې جوړوم تاسو له ویډیوګانې ایډیټ کوم تاسو له ویډیوګانې اپلوډ کوم نو تاسو مهرباني وکړئ زموږ یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ او ویډیوګانې همدې ملګرو سره شیر کړئ هر ویډیو چې تاسو لومړی پلی کوئ نو تاسو څنګه کوئ لایک کوئ مننه ملګرو راسه راځو او اوس پر عملی اگزامپل باندې کار کوو لومړی ملګرو موږ خپل څه کاریکټر کاریکټر کې موږ څه شی خپل نیم نو نیم کې اوس راځو موږ دې کې بعضې موضوعات موږ ندي ویلي خو اوس تاسو اوس فکر حال لنډې تشریح کوم بیا چې وروسته راغلي بیا یو ښه ډیپ لي درته تشریح کوم انشاءالله دا موږ سره اوس څه شی شو یو اریا موږ اخلو مثال درې شاګردانو ته درې شاګردانو ته موږ یو ډیټا څنګه کوو انټری کوو او دا به د نیم څه شی سیزي یعنی سیز اپ نیم اوس راځو د دې معنا څه شی ده موږ سره کاریکټر یعنی سترنګ شلو څو شاګردانو لپاره د درې شاګردانو دا د تعداد شاګردانو خوي او دا څه شی خوي د دغه نیم یا کوم نوم چې موږ لیکو له هغې سایز خوي اوس راځو د پاتې نیم لپاره هم همداسې موږ یو دانه اخلو چې کاریکټر فادر نیم دا به هم څو دانې درې دانې ځکه درې شاګردان چې اخلي خو درې دانې د پلارانو لپاره به هم څه شی اخلي سیز هغې ته هم سیز څه شی ورکوو دېش ورکوو د دې نه وروسته ملګرو راځو ډپارټمنټ اخلو کاریکٹر ہاں ہم ڈپارٹمنٹ کی راضی کا سافٹ ویئر نیٹ ورک اور یا ڈیٹا بیس اٹول سے شیئر کاریکٹر کی راضی وہ تو رکے نہیں شروع کرے نو ڈپارٹمنٹ اور تدا سو دینے کرو درے نانی دا ہم اور تا کھلو دیکھا دے درے شاہ کے دادا پارا درے نانی ڈپارٹمنٹ کیوں نہ دی او دے دی سیسے نے کہو لگا کھلو لس دانی ایلیمنٹس لس دانی لیٹرز دے دی دے پارا سنگا دے بس دے خبوس رازو زنگ دے پارا مہم بل سے شیئر مارکس دی مارکس دے پارا اس کے چیر تاسو انٹیجر اخلی او کپلور اخلی دا ساسو خادم الگورو اور از وزن ورده انتیجر خلیم انتیجر مارکس دو سو شاگردان دو پاره دو دری شاگردان دو پاره دو سو مزامینو دو سالو رو مزامینو دسته ششو دمون دو پاره مارکس شو خب ام نوم را بسته ملگورو دو دیو پرگرام راجک دسته ده چې څنګه کولی شو یو شاګرد درې دانې شاګردانو نیم واخلو څنګه کولی شو درې شاګردانو پلار نوم واخلو څنګه کولی شو درې شاګردانو ډپارټمنټ واخلو څنګه کولی شو درې شاګردانو د سلور مزامینو نمرې واخلو اوس راځل د ورته یو پرنټ اپ ورکو پرنټ اپ ورته لیکو چې انټر ان ریکارډ اف سټوډنټس خا یو سلاش ان اور داخل تر سو بل پرنٹ مے دپلی نے نیلن کرا شی خا د دې نور څه ملګر اوس راځو دل دې وبل نظر دے یا به تاسو د درې واړو شاګردانو لپاره کور څنګه کې بیل بیل کوي او یا مثال کدا سی کوي چې د لوپ نه استفاده کوي نو دا اوس موږ نه دی ولدا تاسو لپاره کې نشي مشکلی لوپ چې دې دمو سره مون سره څه شته یو عملیه ده په سی لانګویج کې کوم یو چې مونږ تاسو شي کوي شو د ریپیټیشن اف ان اکشن اوس راځو مونږ به درې ډول لوپ لرو اصلي څه لوټ اوره ده خو درې ډول ډېر مشهور دي راځو د کوم لوپ نه ډو وایل لوپ نه استفاده کوي وایل لوپ نه استفاده کوي او فار لوپ نه استفاده کوي راځو د فار لوپ نه استفاده کوم فار دا مونږ په راځه شي شو فار لوپ اوس راځو د لوپ په دې بریکټ سو کې چې دمو څه شي کوو لومړی ډیکلریشن کوو ډیکلریشن معنا انټیجر آیا خلای ایکس خلای هر دور چا خلای ورپسې به اور څه شي ده آیا به کوچنی وي د سونه څومره دا چې تا دل ته ډیکلر کړی درېونه دا به څنګه آیا به کوچنی وي ده درېونه او ورپسې به بیا بل څه شي آی پلس پلس اوس پلس پلس دا هم تاسو دا هم لا مونږ نه دی ویل چې دا څه شي دا انکریمنٹ او ډیکریمنٹ کې چې دا پلس پلس انکریمنٹ معنا یو عدد زیاتې او چې ډیکریمنٹ شي هغه به مینس مینس راځي
د دې نه وروسته فارلوپ چې دا څه شلې دی خپل باډي لري دا فارلوپ څه شو باډي شو او دې ته په دې باډي کې کوم انسټراکشن ورکو راځو دې ته هم دا انسټراکشن ورکو چې لمړی پرنٹ کا پرنٹ اف انټر پرسن ڈی سٹوڈنٹ نیم د دې نه وروسته ورته بیا څه شی کوم آی پلس ون یا آی پلس ون او یا آی پلس پلس دواړه یو شی دی خو دلته ورسره یو جمع کوو چې زیاتېږه د لومړني شاګرد یعنې آی مونږ څنګه کړی انټیجر آی مساوي کېږي د ون سره د دې معنا داسې ده ملګرو چې آی مساوي کېږي زیرو دا معنا د یو شاګرد ډیټا آی مساوي کېږي بیا چې پلس پلس شي دوه بیا یو کېږي د دوه شاګردانو ډیټا آی پلس آی پلس پلس چې بشي نو دوه چې شوت معنا دا د درې شاګردانو ډیټا هر کله چې آی مساوي درې شي نو درې خو د درې نه کوچنی نه دی فالس کېږي بیا او که چېرې داسې وکړو چې دا ون نه شروع کړو نو دلته به یو مساوي ورته ورکوي خو همدا هم یو شی صرف چې دا درې وارې څنګه شي ریپیټ یا تکرار شي نو راځو زه آی مساوي کېږي زیرو او دا مساوي زه اوس بیر حل لرې کوم ښه راځو د دې نه وروسته چې دی بیا ملګرو څه شی اخلو دې لپاره بیا اوس موږ اوس راځو سکن یې پخلو سکن کې ورته موږ واخلو چې سټرینګ دی موږ سره پرسن اس او ورپسې به څه شی نه نیم موږ سره چای د آی آی کوم یو دی دا دی یعنې دا به درې واړې تکرارېږي ښه د دې نه وروسته راوس ټرمینیټو ټرمینیټو نو بیا وروسته چې دی یو بل پرنټر پخلو دې کې ورته ولیکو چې انټر پرسن ڈی سټوډنټ دلته ورته ولیکو چې آی پلس ون سکانینګ به بیا ورته واخلو سکانینګ کې ورته ولیکو پرسن اس بیا دلته به ورته ولیکو څه شی فادر نیم فادر نیم د آی دلته ورته یو سلش نو واخلو د دې نه وروسته څه شی دی ډپارټمنټ دی انټر سټوډنټ ډپارټمنټ person D I gamma one you have scanning the person is on the other side department the ډپارټمنټ نه وروسته چې دی ملګرو اوس راځو مونږ د شاګردانو نمرې نو ورته راځو چې پرنټ اف پرنټر سټوډنټ مارکس یعنې پرسن ډی دلته ورته ولیکو څه شی آی پلس ون د دې نه وروسته ورته څه شی وکړو اوس راځو ملګرو دلته اوس یو بل کنسپټ دی دا نمرې چې دی دا د څو مضامینو دي د څلور مضامینو دې ته دلته موږ یو بل لوپ اخلو د یو مضمون نه دي لکه فادر نیم نیم احمد فادر نیم محمود اوس داسې نه دی دلته کنسپټ بدل دی دلته ورته یو بل لوپ موږ هم اخلو فار لوپ ورته اخلو انټیجر اکس یا جی اخلو انټیجر جی
مساوي كيجي زيرو سرا ج وقت وش نبي دسونا دسالورونا او بسيك ج بلس بلس او سنادو دا خلا باڑی لری دی پا باڑی کی ورطاو سے یو سکانے پولی کو او سکانے پی ورطا سے شولی کو پرسن ڈی پرسن ڈی نورو سچے دے بے ادرس اپ مارکس ادرس اپ مارکس دسیشن در آئی او جے خا اوس دیز پوری ملګرو زمون کانسپټ څه شو پوری مونږه نه مغه سه د فادر نه مغه سه ډپارټمنټ مغه سه مارکس مغه ستي دا مونږ سره چې د عموماً په اړه کې ټو ډایمنشن اړه کې دا مونږ ته روخ یا دا مونږ سره کالم خي د دې په کانسپټ باندې وابه د ټو ډایمنشن اړه کې بس کو اوس دلته سر رازو پروګرام جوړو خا دلته اوس تاسو ګورئ انټر student name one person dia se padi khatir chalta mun di jara se de adas yo yo mun tasan ki increment ki gi no enter student name no student name was ahmad the i the para be i plus plus chi da para bunu enter student father name enter student department department show enter student marks the shagidan numre shwi mozil da khabar de shagid para salu subject numre ni de para bal par lu pakhlu o sar kala chi da khatam show no razu پروګرام یو ځل ورکو نو دلته موږ سره څه شی ایرر دی ولې ایرر دی په دې خاطر چې موږ سیمې کال نه یو ورکړې پروګرام بیا رن کوو مشکل نشته دی اوس څه وایم دا انټر آل ریکارډ اف سټوډنټس دا د یو شاګرد دا لومړی پروسی دی انټر پر سټوډنټس نیم دا پر سټوډنټس موږ ته کوم ځای نه راوړو د دې پرسن ډینې موږ ته راوړو پر سټوډنټ کوم ځای نه دی دي ځای خو اوس راځو پر سټوډنټ نن چې دی خدا ورته یو الین وخت لترسو n slash n ha ndo te liku ahmad father name chide ali de parun chide software dino nombre chide shell salu sabji kum nombre kum sanga kulu le porta va sare student us se chide ni te liku chi gun waladin علی ڈپارٹمنٹ چی دے نیٹ ورک اور اسٹوڈنٹ مارکس چی دے مثال شپاچ پیتے ہیں شپاچ پیتے ہیں شپاچ پیتے ہیں شپاچ پیتے ہیں ان ڈریم اسٹوڈنٹ چی دے زاہد فادر نیم چی دے پلس ایچ اے ایچ علی وہ سرازو انٹر اسٹوڈنٹ ڈپارٹمنٹ چی دے مثال سافٹ ویئر دے نمبر چې دی واویا واویا ها نو څه موږ تاسو شکل څه شي شو نه کړلو ها او نمبر راځو پرسن ډی سټوډنټ نیم د سټوډنټ نیم شو اصل آی پلس 1 د دې نور څه به څه شي کوم راځو پرسن اس دا نمبر نیم خلو کنه فا نیم نه درسه نیم څه شي کوم نیم د آی د دې نه ورسره چې دی اوس راځو سټوډنټ فادر نه مخلو چې دا به شي کو کاپي دا به شي کو سټوډنټ فادر نه کو آی پلس 1 سي او دا به شي کو ام چې تاسو مو سره وګورئ چې پرنټینګ ته تاسو پیږي دا چې دا څو کړلو د دې نه ورسره چې ډپارټمنټ دی نو ډپارټمنټ هم دا سې کو یو ځل بیا student department department i plus 1 other decision liku dep ne i edin aur se chede student marks di no the student marks the parse shakau yo print pe khulu person d student marks student marks na urusa che yo slash in khulu adil da urta khulu sa che i plus 1 nadin urusa mal guru osman yo bul par lu pa khulu tar so da sa che para
د نمرو د خاطره انتیجر جې مساوي کیږي زیرو جې به کوچنی وي د څلورو نه او جې که سو پلس پلس دلته خپله باډي دا فار لوپ لري په دې باندې مخکې موږ بحث وکړو چې دا فار لوپ څه معنا دا د نمرو د خاطره موږ هسې د دې کې ورته لیکو څه شی پرنټ اف پرنټ اف کې ورته لیکو څه شی پرسنټ ډي پرسنټ ډي مو چې ورته واخلو د دې نه وروسته بیا دلته څه شی کوو ورته مارکس اخلو چې مارکس مارکس د څه شي د آی او جی د دې نه وروسته چې دی راځو پروګرام ته یو څه شی ورکوو سیمی کالون او د دې نه وروسته چې دی دا ختمو اوس راځو دا د ورته صرف یو الین اخلو پرنټ اف یو الین او دلته ورته سیمی کالون راځو پروګرام یو ځل راکوو ښه پروګرام قسم داسې شو ملګرو ګوري درې شاګردان دي دا مونږ د دې ډاټا غواړي نیمې غواړي فادر نیمې غواړي ډپارټمنټ غواړي د څلور مضامینو نمرې غواړي لومړی راځو ورته لیکو څه شی احمد فادر نوم چې دی محمود ډپارټمنټ چې دی سافټویر اوس را نمرې چې دی د شپږ شپېته شپږ شپېته شپږ شپېته شپږ شپېته دویم نوم چې دی مثال علي فادر نوم چې دی احمد اوس ډپارټمنټ چې دی مثال نتورک نمرې د دې څو دي واویا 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 دریم شاګرد چې مثال علي فادر نوم چې دی احمد د دې نمبر ډپارټمنټ چې دی مثال ډیټابیس او نمرې د دې څو دي اته اته دا د وخت کمښت خاطر تر څو موږ ته وخت څنګه شي ځای نه شي نو راځو دلته موږ ته آوټپوټ څه شکل نو انټر دې نیمه دا ډیټا شو په دلته فرست سټوډنټ نیم چې دی احمد سټوډنټ فادر نیم چې دی محمود سټوډنټ ډپارټمنټ چې دی دلته څه شی نیټورک مارکی څه شی شپږ شپېته شپږ شپېته دا ټول څنګه دي ښه نمرې ټولې سره نښتې را وړي دي په دې خاطر جلد اور موږ یو څه شی ورکو یو سلاش ان ورکو اوس راځو که چیرته نمرې موږ وګورو ښه دلته زه زر زر نمر کوم احمد نمرې چې دی مثال ګل ولا دی ګل ډپارټمنټ دی سافټویر نمرې چې دی شاګرد چې دی علي علي ډپارټمنټ چې دی نتورک نمرې چې دی مثال اوس راځو نمرې مو د څنګه کړلې منظمې ښودلې سټوډنټ نیم چې دی ګل نه لار نوم هم ګل نه سټوډنټ نام چې دی سافټویر او نمرې اته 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 څلور مضامین په څنګه کړي اته اته نمرې وړي ښه ملګرو ویډیو چې دی دا تقریبا او د کیږي دا چې څومره لوګ جوړول شي نور ساس خپل خو خده مثال دې هر یو درمن څه شی ورکړي د هر یو سټوډنټ درمن دل دا ور دی ودانا دا څه نه ورکړي تر څو یو شاګرد نمبر شاګرد څنګه شي فرق وکړي خوال دلتا لازم گل دست هر یو شاگرد مسنگه شو دست ستوری ورکل دستو فرق وشی و دا څومره چې ملګرو تاسو پروګرام خسته کولی شئ د دې ویډیو لینک تقریبا زیات شو نو زه به تاسو په نورو ویډیوګانو کې خسته خسته پروګرامونه کار کوم خو دا چې تاسو د ملګرو غوښتنه وچی او تاسو ته موږ تاسو پروګرام کار کا چې پای کې موږ د یو شاګرد ډیټا څنګه کی واخلي نو ما دا تاسو لپاره کوم هیله ده چې شوی می دومره سخت نه ده بیا هم کوم شو یو بل پروګرام کې بدل په باندې بیلانه تشریح وکم نو که چیرې مو زموږ یوټیوب چینل نه سبسکرایب کړو مې روانو کې یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ او هم ویډیو ملګرو سره شیئر کړئ مننه ملګرو پروګرام ته خوشاله ده